السلام علیکم ورونو خویندو، ما یو فکر کړی، غواړم ستاسو مشوره هم واخلم. او استخاره کې او مشوره کې همیشه خیر دی، نو غواړم ستاسو مشوره واخلم ان شاء الله. اوس فلحال افغانستان ته زما په نظر باندې چې ډېر جدي په کار دی، هغه دی سکلز راوړل او خلکو ته ټریننګونه ورکول چې خپل ارګانونه، ادارات، همداسې مسلکي ټریننګونه څنګه مخکې یوسي. نو ما دا فکر وکړو چې الحمدلله زه خو تاسو ته خبر درې کاله کې چې افغانستان کې کار شروع کړی دی، سره دې چې دعوتي ویډیوګانې جوړوم او الحمدلله ډېر خلکو دلته رڼا مغستې ده. زمونږ د میاشت تقریبا ټول پیجونه 12 میلیون پوسټ رچ لرو، 12 میلیون کسان زمونږ موادو سره یعنی مخامخ کیږي، لولي، ګوري. نو ولې نه مال چې زه دعوتي ویډیوګان سره څنګ کې زه د ادارې، د لیډرشپ، همداسې د بزنس، د انټرپرنرشپ دا ویډیوګانې هم جوړ کړم تر څو پورې زموږ مسلمانان ترې ګټه واخلي. ماشاءالله اوس به حتما عالمان، مولوي صاحبان زیات شوي دي، میډیا ته راغلي دي، په هر لیول باندې مطمئن یم چې زیات دعوتي معلومات به هغوی هم تاسو درکوي. او زه غواړم چې هم دعوت او زما بخش دعوت چې دی ډېر څنګه کولی شو غیر مسلم ته دعوت ورکو، یعنی عیسوي ته، یهودي ته، هندو ته، بودیست ته، دوی ته څنګه دعوت ورکو، دا زما بخش دی. زه مسلمانان ته ډېر کم معلومات ورکولی شم، که هغه فقه دی او که اصول فقه دی او که دین دی او نور شي. زما بخش اقتصاد دی او دعوت الله غیر مسلم ته، نو دا زما بخش دی. په اقتصاد بخش کې بیا منیجمنت او لیډرشپ دی، نو الحمدلله دې بخش کې زما دو سپیشلایزیشن دي. که تاسو غواړئ چې دې بخش کې زما سي اراده ده چې هفته کې زه درې ویډیوګانې اپلوډ کړم، نو هغه درې ویډیوګانې به یو دعوتي وي، د یو به د منیجمنت وي چې څنګه موږ د ارګانونو مخکې وړو، قمر څنګه مخکې ځي، کم کم ټولس موږ استفاده کوو، کم کم سافټویر استفاده کوو، یو لرنا کې موږ څومره مصرف لرو، دا مصرف زموږ چیرته کیږي. نو دا معلومات زه تاسو سره شریک کړم، مطمئن یم دنه به تاسو شي زده کوئ او خپل ارګانونو کې به تطبیق کړي، دا مفید وي. موږ دا مختلف په دنیا کې ټیم چې لرو، کارمندان لرو، دا څنګه کنټرول کوو، نو فکر کوم دا مفید وي. که نه وي، زه فکر کوم، زه غواړم ستاسو نظر به اورم، که دا خبرې مفید وي نو زه غواړم چې درې ویډیوګانې شي. مثلا یو په هفته کې ویډیو راشي د اسلام جواب چې کوم غیر مسلم پښتنې کې هغه ته جواب کو، دومه ویډیو څنګه غیر مسلم ته دعوت ورکوم می د دعوتي ویډیوګان د اسلام بره باندې، او درېمه ویډیو چې وي هغه د اقتصاد وي، د منیجمنت وي، د لیډرشپ وي، د دې بخشونه وي، مثلا د انټرپرنرشپ وي. نو زه غواړم ستاسو نظر ورومه، دلته به تاسو دغه پول ښکاره کیږي، نو دې پول باندې کلیک کوي یس او نو. بس ان شاء الله که موږ سره تقریبا 80% یس وو، نو زه به مکمل دوباره خپل ریسرچونه بدل کړم او تاسو به دا معلومات شریکوم. همچنان غواړم چې د باندې نظر راته راکړئ، څه نظر لري چې موږ په هفته کې یو کس انټرویو کو چې د خپل ژوند څنګه جوړ کړی دی، که سړی تجار دی څنګه تجارت شروع کړو، که سړی عالم دی څنګه د علم لاسته راوړو. که داسې موږ کسان انټرویو کو، څه نظر لري؟ په هفته کې یو انټرویو موږ لرو، یو لایف سیشن لرو، ستاسو پوښتنې جواب کو. نو ان شاء الله عمومي نظر راته پکار دی، راسره شریک کړئ. همچنان زه غواړم تاسو سره شریک کړم چې اوس ما یو بل سیستم شروع کړی دی، هغه دا دی که څوک غواړي اسلام قبول کړي نو کولی شي دلته زما ټایم بک کړي او فری آف کاسټ ما سره خبرې وکړي. که څوک دعوتي یا خیریه پروژیکټ لري هم کولی شي ما سره خبرې وکړي. که څوک د خپل تجارت باره کې یا د خپل ارګان باره کې مشوره غواړي، نظر غواړي، خپل نظر چې زما دا بزنس نظر دی ښه دی که نه دی، نو هم کولی شي زما ټایم بک کړي، ما سره خبرې کولی شي. دا باید ذکر کړم چې زه په یو ساعت باندې $100 اخلم، نو که ان شاء الله ته غواړې شي خپل نظر چک کړي را سره، نو حتما دا پیسې ورکولی شي. که ستا مشوره مثلا بحث خیریه وي، دعوتی وي، او یا مثلا سو غواړ اسلام قبول کی، هغه مکمل فری دي. نو هغه هم په اول کمنټ کې شته، تاسو کولی شئ دا اوسې وګورئ. نو دا وو ټوټل نننۍ ویډیو. غواړم تاسو نظر ورم چې څه نظر لري په دې موضوع باندې، چې ځا ویډیوګان تغیرات راولم او کرانه ولم، په کمنټ کې سره شریک کړئ او هم چنان په پول کې شریک کړئ. جزاک الله خیره. الله دې په افغانستان کې نور هم خوشحالیانه خلکو ته وبخي. الله دې اقتصادي مشکلات زمونږ حل کړي او یو ورځ داسې راشي موږ ټول په مینه او محبت او خوشحالۍ سره ژوند کوو، او داسې راشي چې موږ نه فقط د افغانستان مسلمان دفاع کوو بلکې د ټول دنیا د مسلمانانو دفاع کوو، او په همدې بیرغ لاندې چې د اسلام بیرغ دی هغه لاندې موږ الله سبحانه وتعالی لاړ شو او هلته هم جنت فردوس اعلی زموږ په نصیب کې شي. او الله دې زموږ مشرانو ته هم داسې هدایتونه ورکړي چې هغه د ټول د اسلام او د مسلمانانو په ګټه باندې دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.